me ainda mal consegue. Nada, nada. Mal consegue. Mal daria de eu e a MC Sanmigui. Mal consegue, namigui. Para dar a rir aqui, ralar no mercado. Ho. Sai do Hachimigui. Malgari tol da baltep de sakai. Malgari shishava ta ka bhaiya. Po pe 2000 punishment de 5000 punishment de malgariu. Mal cosa. Ha bine, nu tu cui va kana? Walanzi de ta shora wali ta orta khandal. Kala. Cine murdar randai vinam. Ce nu khulu me gala tasvala halena. Sicil. Ja ke magada wada ka giga lag de ga. Ya halina aga ta khabar ko ma sicil murdar chumkai ka na dai vi na asti. Gora ka na am ti kumush ma ni grand da ka na shu sala ida sa ka super ta yaim se kharab chan ki anta ma ke na. Zai gara se kara dul ta tuta star ge na chan de nawai nazar me bal chata dai pekar me bal chata dai. Khudaz ki ta dil soch bal ke ni da khudaz da wali. خوب دی نده پرا خیب می پیرا دای دوم را دلتا دیونی کرا سوشتی کم چایی که دا دیونی آقا روشی کنای دین مطا دلتا کمنت هر وکی آقا بیا بلاغ کوام یونی میوت کوام بیا بلاغ کوام آبید موٹیویتر که آبید چا لگتا آبید می موٹیویتر دا ای ای سنزلائی شامیا زینارا بندا وما ډیر لایف مې وکړو تقریبا دا یو نیم سات کېږي چې لایف يم سیدو شاه سایه ته څنګه ځای پکې آوی د ش بیا په پر شمې ته جګې کې تاسو ته بیا ما ته څه شو کې مونږه کاو سایدا سایدو کې مینا با کو نرا با چې کو خو دبي ته یې چا کار وای سندای نور به یو شایم نه کوم چپسا دبي ته راته راته یو رې رشک نه میزار اولی اگه خرچه و قطبه زی درسم سو غریب اشرا زایما تو خمال دار سرائی سایدو نشتا مشکل سایدو در وابی لگام باسا پوش با کاپوی با در وابی نار وای اسم نار وای او شایم نکو چپ سا دبای تراب تراب تا یوری روشکا نا میزار اولی اگه خرچه و قطبه زی درسم سو غریب اشرا زایما تو خمال دار سرائی سایدو